الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ومعزز د رب العالمين فضل وكرم من جواته سبحانه الله رب العالمين مباركتا چ دیتابیا مشتمو رمضان ویلې کیږي هغه بخته وره مش الله مونږ او تاسو ټول مسلمانان توفیق راکې چې مونږ دغه استقبال په هغه طریقه باندې وکړو چې الله په هغه کې مونږ ناراض کیږي کی تیر څه درس کې زونګه د توبې چې کله انسان مشته رمضان دغه استقبال کې هر کله کې نوړم باندې نوکتبه دا چې الله توبه وباسي زنګ درس کی بیان کی مووی چې د مشت رمضان چې کم استقبال کم نقاد ته غو بیانو لیکن د ملګرو اصرار په وجباندی چې د توبې چې کم شروع ته چاغه انسان ته معلوم وی چې کله ته وباسینو دغه شرطونه انسان په جاني چاو ز بیا دغه شان غونه اونکم

چکهره توبو باس اخلاص باندې با توبو باس اخلاص باندې چستا توبه خالص الله ته پاري د چا د یاري نه بنای ان بس اغراض د دنیا به مقصد وی ان په دې توبه وستل باندې خلکو تزان خودل وی بلکې انسان بد خپل ګناهونو توبو باس الله ته دیو جنا چی د انسان د الله نه فرمانی کړو الله تعالی ته خپه شي وو اوس د الله سره مینې محبت کول غواړي او د رشان د الله تعظیم د پاره چا الله ته ډیر لوی ذات ته ما ډیر صبر کړي دي او د رشان پدرب تووب باندې د الله نه او مين ساتي چې الله ما تب یاد دي ثواب راکړي او دوشان د انسان پدې تووب باندې د الله نه یریږي دا سن چی کوتبه او نباسم نو بیا واجب کوم د الله مال عذاب راکې دته یو اخلاص دوم شر دا دي چی ان یکف او یترك المعصیه دا انسان به کوم د هغه ګناه نه ځان ساتي کوم ګناه کې دیښتو کدا شکار کی چاغه حرام کار کی اخته نو دی په دغه وخت کې دارک د توبې دغه بزان بندي دغه ګنا نه فعل محرم ست ویلیکي اک د انسان جسم جسم سره تعلق ساتي کاغه د مال سره تعلق ساتي ار سره سره تعلق ساتي چې دغه نه بالکل په ټیم کې ځان خلاص کی که چرته پترپت واجبات وباندی فرایز وباندی انسان نشکم د الله رب العالمین فرایز پاتشوي د الله حکم پاتشوي نو دهږي قزار اورل بیا پکار دي چې الله داسره چما ناراضه نشي ډارک پاغي وخت د الله رب العالمین حکم ادا کول لکه به سالبه تور وباندی یو سری وباندی مال ما الله ور کړی دا وخت یا غ زکات نه دی ورکړي د باندې دا, باند دا غي ادا پاتې ده نو په کار چې هغه ټیم کې هغه به ادا کړي دا شری انسان حج ور باندې فرض ولیکن حج ونه کو نو ځان به تیارای چې بل حج راځي چې دې د فار چکم دا داخله کړي کچرت دی وین انسان مالی خوړلې د چا حق نه ولید غصب کړي د چای پټې نیولی د چا سره ظلم کړي د چانه پیسې نیولی ناغت چې کوم د خپل حق ورکول او کچرته غسړې بیا جکم د وفات شوی د چا سره چې ظلم کړي د چانه پیسې نیولی چان نی د چانه پټې نیولی دي نو د هغه ورسهوت دی حواله کې او کچرته دې نه بيجاني هغه معلوم وته نه دی داغه مال سره پاتې شو دی نو بیا د هغه نه صدقه کی انکلک و انسان د چا غیبت کړل که زنګ او تاسو معشروکي کی. چې خلک کیني بل کار نه بغیر د غیبت نه نو بیا غدد هغه نه بخنه وختل چیرمه ست غیبت کړو ايا هغه پر استغفار ویل دا بشان یاد هغه مت حکول صفات کول په مجلس کې تا ده غیبت کړې ده نو دیو جنا فینل حساد یذہبن السیئات کله چې و انسان بد عمل او پس خامل او پسې کوي نو ستع بد عمل جکم د لری کی یو خامل بد راضی دته ولکېګي ترت معصیت چنسان غ ګناهونه پرېږدي چکمه دی غناہوں کي اخته و دريمشا تهوبي د پردا دي اين دي مالا فعل المعصيته ويتمنى ان, ان لم يفعلها د انسان غنا باندي چکمه دی پکهما غنا کي اخته و کما غنا کي دم تلاو د انسان چکمه غناونه دي ارغونه باندې دیخ پیمان تيخ کار کی او دا تمنه وکي کا شي دغه کار منوي کړي کا شي دغه کار منوي کړي اوس ولټل چې کوم دی خالق بلعکس تي ایروی ګناب وکم به برس ته بوباسم ن اصل دا دي چکل انسان ګناوشي نو پخ غنا باندې به توبو او په هغه باندې خپل منتيخ کار وکړي چې معصومره غلط کار کړې دي پدی باندې الله ما تسومره سزا راکړي پدی باندې الله ما نسور ناراضه شي وي دي دا ټول خبره او په دغه باندې به چې کنده خپل خپل منتيخ کار وکړي او هغه بیا تمنا کوي چې کاش دا کار مانه وکړي یو څنده غلطي وشي دونه تاوانو کی لکه وي ارمان چې مردا غسزمه نه واخسته دا غزیا لوی تلې یم دا کار نه وکړي دی وسې ستمنه کول یا رما چې ما سر دومله دنیا وې تم کاش دا ما دا کار ما داسې کړې وې نو زه دا ويم چې په دغه ګناه کې با دا تمنا کې چې کاش دا ګناه نه وکړي دا درېم شرط شر دی سوره مشردا دی چې اي يعزم ان لا يعود الیه ابدا چې د بړکې قصته ولادت اکړي چې چرتومبیا دی ګونا ته نه راګرزی کمه ګونا کې چې دې مبترا دي وخت ته دي ک هغه هر ګونا ده ک هغه مالی ده او ک بدني ده ک هغه د الله رب العالمین په ترت واجباتو باندې ده ګناونو په ډېرو کسبونو باندې دي لا تو عبد ولا تحصا د انسان ګناهونه شمیرل کېږي نه نو چې کله انسان پکما ګناه کې اخته دي او دغه ګناه یې ته پته ده نو دا؟ دا دی وب توبه باسي شرط دی دا چې دغه ګناه بیا تر رجونه کوي او دغه یو سمراو چې کوم د فایده د توبه ده او دغه توبه په دې درال کې چستاوي نه د اړخ تيوي نه ده پنځم شرط توبې لپاره ده ان تکون الطوبه فی وقت ال... فی وقت هل المقدر چې انسان کله توبه وکاسي او هغه وخت کې دی قدرت من دی د چکه نه قدرت شته سلو قدرت شته قدرت د الله رب العالمین تعالی وخت درکړی دی ژوندیشته مرده ته نه راغله تلا د مرګ به سره باندې پروت نه نو معنا دا د چې ستا قدرت شته چې تعالی ته ګناهونو توبه وباسي دیو جنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه ده مسلم روايت تي چي. چا چا الله رب مخ کې دین چې د نور راخیږي نو الله رب العالمین باندې انسان ګناونه ماب کوي رونو ته بج په دوه وخت کې یو حدیث ده عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت ده ان نبی صلی الله عليه وسلم قال ان الله يقبل توبتنا ان الله يقبل توبه العبد ما لم يغرغر دام دا صحیح دا مسلم روایت اه دا صحیح ابن حبان پس ابن حبان کدا حدیث ذکر شوې دي او سوين ترمذی هم ذکر کړي دي مست احمد هم ذکر کړي دي دغه دو دوه وختونه کې د انسان توبه نه قبلېږي المنىغه وخت چکلا قیامت قایمهږي د مغرب نه جکمن نور راوخته بیا ستاده توبه دروازه بند شولہ بیا الله ستاده توبه چرتم نه قبلې او دیمغه حالت چې کړ انسان د ځل کدن حالته تو توبه وباسي بیا ستاسو الله نه قبولایي الله رب العالمينه موږ لا مخک د مرنا توفيق راک چې موږ د ګناهونو بخنه غړو يا الله رب العالمينه د توبه توفيق راک يا الله رب العالمينه الله زنګ ګناهونه ما وکي الله ته با موږ باندې رحم وکي الله رب العالمينه اغه وخت مبرک دي چې کوم وخت دغه دوه وختونه چې توبه کنه قبولېږي یالا د مرګ مخک توفيق راک چې موږ د خپل ګناهونو توبى إخلاص بند الله رب العالمين توباؤ سو الله رب العالمين زوج بحال بند رحمكِ وآخر دعوانا إن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.